السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم تفهیم. ما سره زما ملګری د جیو نیوز د نوخار بیورو چیف شاهد خان، ورسره د صدای نوشهره زمونږ چیف ایگزیکټیو شهنشاه شاجي، د سما نیوز او پښتون ډیجیټل نیوز چې کوم بیورو چیف دی د هغې بیورو چیف فضل نبی هغه هم موجود دی. مونږ دلته کې بره تلي یو پروګرام له، نو د ملګرو ته مې وویل چې راشئ د نوخار قیمتي ترین ځای چې دې ټایم کې دا د خلقو هم ضرورت دی، د معاشرې هم ضرورت دی، او بیا زما د نوو ځوانانو ضرورت دی چې هغوی د دې نه خبر شي. زاړه مشران خو ترې نه خبر دي، خو نننی مشر خاص کر د نوخار په بار علاقې چې کوم دی هغه نه دی خبر چې هغوی ته مونږ د خپلې علاقې یو قیمتي ځای وښیو. ګرانو کتونکو، دا د جلوزۍ کلي نه راکوز شوې لار ده او دې ته د انځرو ناله چینوي. دا ناله ده او دلته دا انځران دي، ځنګلي انځر دلته وافر مقدار کې، او پخوا خو به ډېرو. نو د انځرونو او نور چې کوم بوټي دي د هغې په جړو کې، د هغې ښکته په تل کې، او داسې ښکاري چې د زړې زمانې کې به دلته زیتون او نور بوټي موکیکران دي. نو د هغې په جړو کې د اوبه مختلفو سپاټونو باندې روځي. دا مونږ د قوم ته ښول غواړو او د دې افادیت هم ورته ښول غواړو، او غیر چاپیره د علاقت نه وګوره نو څومره خشته دا سرکاري ټویل ورسره جوړ دی، د دې ټویل به هم ډېرې خشته اوبه وي. نو راځئ چې ورځو جلوزو کلي نه چې لږ رابره شي او د شاکوټ علاقې دغلته د درې روډونه درې خولې راځي، هغې نه چې ښکته راکوز شي نو دلته دا چینه موجوده ده. دا د زمانو نه دا چینه چلیږي او د دې ډېره لویه سلسله ده. دا تاسو ته چې څنګه سورنګ ښکاري نو دغسې سورنګ تر لرې پورې په دې ډیرو کې جوړ دی او مختلفو ځایونو کې نری نری چینې هغه را روانې دي. که تاسو ته شاید به یې دغه ورته وښیي، دا مخامخ ته چینه چې اوبه راوځي داسې رانږدې که دا تر لرې پورې مونږ ګري وو دلته ورننوتي وو، نو لرې پورې داسې نری نری چینې د دې مټینې خاورې نه را روانې دي. خاوره انساني جسم جوړ کړی دی او خاوره د انسان ضرورت دی، او خاوره هغه جوړ دی. او نن هم په معاشره کې چې څومره فلټریشن کیږي نو که د خاورې باندې یو فلټریشن کیږي هغه د ټولو نه قیمتي وي. قدرتي طور باندې دا اوبه دلته د دې خاورې نه، شګې نه، دا تاسو وکتل د دې جړو نه، او الله تعالی وله یو جال جوړ کړی دی د دې جړي بوټیو چې په دنیا کې مشهور ترین ځای نه، د دې لرګو نه، د دې وښو نه، د دې شګو نه، د دې خاورې نه او کاڼو نه دا اوبه راتېرېږي او بار ته داسې صفا صورت کې روځي. نو زما خو د 25 کالو تجربه ده، دلته ځم راځمه، مونږ دا استعمال کړي دي، او دا اوبه چې اوس کې نو قدرتي طور باندې وجود کې یو ویښوالی راولي، او هغه منرل چې ته ټول عمر کې خوړی نشي د خاورې نه او نور شګو مګو کاڼو نه، نو هغه الله تعالی د جړو خاورو او د دې نه راتېرېدو والا اوبو په صورت کې تاله هغه پوره کي. نو یو تا ته منرل پوره کوي، بل زما دا تجربه شوې ده چې دلته کې د چمړې چې کوم سرمنې چې کوم متعلقه مریضانې هغه راغلي دي او هغوی په دې باندې مسلسل لمبا کړې ده. نو بس خاوره کې به الله تعالی پته نشته چې دې کې څه قدرت دی، خو دا جړې مړې او کاڼې شګې خاورې نو الله تعالی هغوی له شفا ورکړې ده، د چمړې مریضان پې ټیک شوي دي. زما نننی کول هغه د دې نه بېخبره دی، غټو غټو برانډونو پسې، ماټونو پسې، منرل واټر پسې، هغې پسې ګرځي، او دا قدرتي منرل واټر دي. داسې مختلفو ځایونو کې به یې چینې اوبه هسې مشهور دي چې وایي صفا وي، خو چې کوم ځای کې داسې اوبه را روانې وي چې هغه بالکل د قدرت په فلټریشن پلان کې فلټر کیږي، لکه داسې شګو او جاړیانو نه روځي چې دلته کې هر قسم بوټی شته. او زما اندازه دا ده چې دغلته هم چینه روځي، دغلته هم چینه ده، دې خوا لږ راشه نو هر طرف نه یو چینه را روانه ده. دا مشران دلته ناست دي، د دې صفایي کوي. دا 3-4 ځایه کې چینې را روانې، دا وګورئ، دا خو دی د دې صفایي کوي. خو دا چې کومه
بالکل نږدې نه را روانې دي، دا څنګه صفا اوبه را روانې دي. زمونږ مقصد دا و چې دا مونږ ایکسپلور هم کو، په دې باندې خبره هم وکړو، او بیا مقامي چې کوم زمونږ حکومت دی MNAs MPA صوبایي حکومت ټوریزم لحاظ سره پکنیک پوینټ دلته مضبوط جوړېدی شي. جلوزی علاقه هسې الله تعالی آباده کړې ده، دلته کې پیچې هاوسینګ سکیم، یونیورسټي ماډل ټاون او نورې تعلیمي ادارې دلته راغلي دي، بینکونه شته او خدای والا یو نوم ورکړی دی. نو دا دومره قیمتي ځای پروت دی چې خلکو سره شاړې دي، بار ملکونو کې شګو کې ځي او هلته کې معمولي څه منظري او هغه ورته ښایي چې جیبه دلته کې خو ډېر لوی ټوریزم را روان دی. زمونږ الله تعالی مونږ باندې دومره لوی فضل کړی دی چې د دوی د خاورې نه راوځي، اوبو په صورت کې مونږ له داسې شی راکوي او دومره خشته آباده علاقه ورسره پرته ده او حکومتونه پې توجه نه کوي. پکار دا دی چې دلته کې د هغه سر نه والې تر کمې پورې چې دا چینې روانې چې په دې باندې وړې وړې ټینکۍ جوړې کړې وې چې خلک څنګه مري کې او ګلیاتو کې جوړي چې خلک ورته ودرېږي اوبه ترې نه رالي. نو د قیمت لحاظ سره هم وایم چې دا دومره قیمتي اوبه دي، دا محفوظ کول په ټینکو کې پکار دي او په دې باندې کار پکار دی. نو خلکو ته به فایده وي. بل دلته کې لږې پیسې ولګي چې ګیر چاپېره ورته د ناستې ځای نه یو څو بینچونه ورته کیدي، دلته کې ورته ټینکۍ جوړې کی، دلته ورته د یو دوه کمرې جوړې کی، دغه سرکاري ټویل هم جوړ دی. ټویل دلته څه ضرورت دی؟ دا د قدرت هغه ټویل دی چې ثاني نشته، همدې له ټینکۍ جوړه کوي، ټول عمر به نه ختمېږي، آب زمزم دي. خو مقامي سطح باندې هم ورته توجه نه ده ورکړی شوې. بله زه دا وایم چې د دې تحصیل حکومت ناظم دی که هم غواړي دا دلته یونین کونسل سطح باندې نو دی نه د سیر و سیاحت تفریحي ځای ټوریزم لحاظ سره یو سپاټ دی نه جوړولی شي، ځکه چې ګیر چاپېره ډېر خشته ځای دی. ګرمو کې ګرمۍ سیزن کې دا دومره یخي چې دلته خلک لمباله راځي په دې وله باندې لامبي، نو اوبه هم ډېرې راوځي خو ځای ورته نه دی جوړ. نو زمونږ د راتګ مقصد بنیادي طور دا چې مونږ نوښار ته، مونږ نوجوانانو ته ایکسپلور کړو، مونږ چې نوی کوم کل دی هغوی ته نه خبر کړو چې دلته راشئ، دلته هم د سیل ډېر غټ غټ ځایونه داسې شته چې تاسو ته فایده هم درکولی شي او ځان سره ترې بیا ګیلن کې اوبه وړئ، نو چې یو هفته داسې کوي نو طبیعت به مو برابري. مونږ خو چې دا اوبه وڅکو نو هسې خوشحالي وورې. زه چې کله هم په دې لار باندې ځم نو کوشش کوو چې دې چینې ته راشو دلته نه اوبه وڅکو. ما دا چینه ما ته نن نه 20 کاله 25 کاله مخکې زما ملګری دی حبیب خان، هغه راته خولې وه او هغه به دلته نه ګیلن وړو. قیصه یې درته کوم، ګیلن به راتلو وایي دا بره نه راغی، ما له بره نه راغلي دي او دا ډېرې مزېدارې اوبه دي. ما چې یو څو ورځې وڅکلې نو ما وجود کې بالکل تبدیلي راوسته. بیا مې ورته یاره دا اوبه کم ځای دي، نو بیا یې راسره راغو، نو دا چینه یې راته وښوله. بیا هغه ټایم هم ما په دې باندې یو ویلاګ کړی او چې کوم وسایلو اخبار کې هم بیان ورکړی، خو حکومت پې توجه ورنه کړه. ګیر چاپېره دا غرونه ورته وښیه، دا ډیری ورته وښیه، په دې خاورو کې، په دې جړي بوټیو کې، په دې شګه کې، په دې وښو کې، په دې هغه شیزونه چې هغه ته د دنیا په یو کارخانه او یو فلټر کې بغیر کیمیکل ته نشي فلټر کولی. الله تعالی ماله دلته اوبه فلټر کوي او د دې جلوزو کلي والا د جلوزۍ اوبه هسې مشهورې دي چې صفا دي. بیا چې داسې چینه کې راوځي نو مړه د هغې خو ثاني نشته. نو مونږ دا غواړو چې خلک ترې هم خبر شي او حکومت هم په دې توجه ورکړي. جلوزۍ کې صرف دا نه دي چې تاسو سکیمونه جوړ کړئ، سوسایټیانې جوړې کړئ، دلته د خلکو دپاره هم یو پارک جوړ کړئ. دا تیار پارک دی او بینچونه ورته کېدئ، تاسو پې پیسې هم نه لګي. 10 بینچونه کېده او یو جومپړی پې جوړې کوي، وړې ټینکۍ پې جوړې کوي، نو اوبه به محفوظ شي او د خلکو دپاره به فایده هم ورکړي. ناوخته کېږي، اجازت غواړو. د الله په امان.